بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتن کو ز په F9 پارک اسلام آباد کې موجود یم. نن به دلته د خلکو سره چې کوم د ملک موجوده حالات یا چې کوم واقعات کیږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی په دې باندې به خبرې کوو چې دوی د ملک په موجوده حالاتو چې کوم واقعات دي او ورسره چې کوم سیاسي صورتحال دی په نظر سره لري او د نه علاوه چې کوم د ملک موجوده حالات یا چې کوم واقعات یا چې کوم سیاسي صورتحال دی آیا د دې نه ملک ته نقصان رسی او کنه او د سره سره چې کوم د ملک ته موجوده حالاتو د بهتري او سیاسي صورتحال د ټیکولو یا چې کوم واقعیت کیږي د دې د روکتام لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي په دې مختلفو سیزونو به چې کوم دلته پارک ته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. ملکی موجودہ حالات, سیاسی صورتحال اور جس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں اس پر آپ کی رائے کیا ہے, کیا کہیں گے؟ بس یہ ملک بہت عجیب قسم کے حالات سے گزر رہا ہے. کسی کو کچھ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. پولیٹیشینز جو ہیں وہ پالیٹکس تو ایک ہی پولیٹیکل پارٹی رہ گئی ہے PTI. اس کے علاوہ تو باقی سب پولیٹیشین جو ہیں وہ چور ہیں اور بٹ دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ, لیکن گورنمنٹ ان کو نہیں کرنے دے رہی. اینڈ اٹ واز ناٹ سپوز ٹو ہیپن. دے ور پیسفل پروٹیسٹرز. وہ پیسفلی پروٹیسٹ کر رہے تھے اور ان پہ آ کے انہوں نے گولیاں چلا دی ہیں اور اس سے بہت برا ہوا ہے. پوری دنیا میں ہماری بدنامی ہوئی ہے, ہو رہی ہے دنیا میں بدنامی بھی. ایون لوور مڈل کلاس ان کی حالت بہت بری ہے. لوگ پریشان ہیں. پرامن احتجاج آپ کا بھی, میرا بھی, ہر شہری کا حق ہے. بالکل پرامن احتجاج ہر ڈیموکریٹک ملک میں ملتا ہے اور کسی پہ گولی چلانے کی. ابھی نارتھ کوریا میں کل ہی بہت بڑا پروٹیسٹ ہوا ہے مارشل لاء کے خلاف اور ادھر دیر آر لاٹ آف پیپل آن دا اسٹریٹس اور اتنے وہ دے آر ڈکٹیٹرز, لیکن کسی نے گولی نہیں چلائی, کوئی کچھ نہیں ہوا. پیسفل پروٹیسٹ ہوا. ادھر بھی پیسفل پروٹیسٹ ہو رہا تھا. ان پہ ہمارے پہ گولیاں چلائی گئیں, لوگوں کو مارا گیا, بندے غائب کیے گئے, وچ از ناٹ گڈ ایٹ آل فار دس کنٹری. احتجاج کے لیے چھوڑ دے, اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے تو پھر کارروائی بھی ہونی چاہیے, اس کے بعد قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. ایگزیکٹلی. اگر کوئی توڑ پھوڑ کرتا ہے یا کسی پولیس پہ اٹیک کرتا ہے, دین دے ہیو دا رائٹ ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف اور ان کو منتشر کرنے کے لیے. لیکن کوئی لوگ پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں, آ رہے ہیں, تو دس از ناٹ دا وے. اس میں یہ ہے کہ اور جو ہے وہ آپ میں نفرت پیدا کر رہے ہیں, آپ اپنی عوام میں, آپ صوبوں میں وہ کر رہے ہیں, ڈفرینشیٹ کر رہے ہیں, صوبائیت کو اس پہ ابھار رہے ہیں. تو یہ کیا چاہتے ہیں آپ کہ یہ ملک بالکل ختم ہو جائے اور انڈیا وغیرہ وہ ہنستے ہیں, پوری دنیا ہمارے پہ ہنس رہی ہے اور تو میں کچھ بھی نہیں کہوں گا. سوشل میڈیا بھی آپ نے دیکھا ہوگا, ملک کی حالات, واقعات و سیاسی صورتحال کیا ملک کے لیے نقصان دہ ہے جو موجودہ چل رہا ہے؟ بہت زیادہ نقصان دہ ہے. مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس ملک کا, میں 35 ایئرز امریکہ میں رہا ہوں, تو ادھر آ کے میں نے کہا شاید سکون سے میں رہ لوں, لیکن اب میں بھی سوچ رہا ہوں کہ واپس امریکہ میں چلے جائیں. ادھر تو کسی کا حالات ہی نہیں ہے. یہ دیکھیں, یہ کیپٹل ٹیریٹری ہے, ادھر بہت رابریز اور کوئی سیف نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. پرس اسنیچنگ, گریبنگ, کچھ بھی ہو سکتا ہے کسی بھی وقت. اینی تھنگ کین ہیپن اینی ٹائم. تو میں تو سوچ رہا ہوں, میں آیا تھا کہ اپنی ملک میں جاؤں گا 35 سال بعد امریکہ میں رہنے. آئی لیوڈ ان امریکہ فار 35 ایئرز. تو میں نے کہا میں ملک میں جا کے آرام سے رہتا ہوں, اپنے بہن بھائیوں کے پاس ادھر آئے ہوں, ادھر حالات دیکھ کے. تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ آئی ول گو بیک. ملک کی حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے جس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں, اس کی روک تھام کے حوالے سے سیاسی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے کیا عمل بنانا چاہیے؟ ملک کے حالات ٹھیک کرنے کے لیے عوام کی جو چوائس ہے ان کو مینڈیٹ دینا چاہیے. جو عوام چاہتی ہے ان کو آگے لایا جائے, ان پہ جبر ظلم نہ کیا جائے. اگر تو وہ ان کو لائے, وہ دیکھیں ٹھیک ہے کیسا کام کرتے ہیں. دیٹس جو کہ ہر ڈیموکریٹک کنٹری کے میں ہوتا ہے, کہ امریکہ میں بھی اسی طرح ہے. جو بھی ڈیموکریٹک کنٹری ہے, ادھر آپ کو پیپل جس کو پک کرتے ہیں وہ ان کی چوائس ہے. عوام کی رائے کو تسلیم کرنی چاہیے. بالکل عوام کی رائے کو تسلیم کرنی چاہیے. چاہے وہ ایک ڈمی کو چاہتے ہیں بٹھا لیں, تو وہ عوام ہے, عوامی جمہور ہے. ملک بھی عوام کا ہے اور ہم بھی ہے اور ہم بھی اس ملک کے ہی ہیں. تو اللہ خیر کرے. ہمارے ملک میں حالات تو نظر نہیں آ رہے بہتری کے. ہاں, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جس طرح چل رہی ہے اور وہ ایک پارٹی کو کمپلیٹلی سائڈ پہ لگانا چاہتی ہے. تو وہ اس طرح انہوں نے کبھی ایسا دیکھا نہیں ہے پہلے. ایسا کوئی لیڈر نہیں دیکھا جو کو ان کے سامنے کھڑا ہو, ان کے سامنے کہا کہ نو, اٹس یور جاب ٹو پروٹیکٹ دا بارڈرز, لیو می مائی جاب ٹو ڈیل ود پیپل.
about the political problems, about the political situation in the country, making decisions. تو وہ یہ نہیں کرنے دے رہے، تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. ملک کی موجودہ حالات، سیاسی صورتحال اور واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں خیال ہے پہلے سے بہتر ہے ابھی، اور کچھ اسٹیبلٹی آ رہی ہے، اسٹاک مارکیٹ بھی اور باقی بھی انڈیکیٹرز جو ہیں اکنامک وہ بہتر امپروو ہو رہے ہیں. اور ہوپ فلی اگر اسی طرح چلتا رہے تو ہم لوگ یہ اپنی اکنامک کرائسس سے میرے خیال میں باہر نکل سکتے ہیں، مگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے اس کے لیے. میں خود بزنس مین ہوں، اور پچھلے 1 سال سے بزنس میرا اتنا نہیں چل رہا، سمجھیں گے نہیں. ہم بھی اسی کا شکار ہیں، مگر اللہ کرے گا، مجھے امید ہے کہ حالات بہتر ہو جائیں گے. اللہ کرے حالات بہتر ہی ہو جائیں، کیونکہ ہر بندہ پریشان ہے موجودہ حالات میں، اور جس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں اور پھر جس طرح کے سیاسی صورتحال ہے، کیا اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے؟ بالکل ڈیفینیٹلی ہو رہا ہے، ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے، روزانہ کے اس کے اوپر ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دیہڑی دار پیشہ جو ہے اس میں بہت زیادہ، جن کو اپنی روزگار کے لیے روزانہ ادائیگی ہوتی ہے، کام کم ہے. اور میرا خیال ہے کہ نقصان تو ٹھیک ٹھاک ہو رہا ہے، اور بیٹر سینس شوڈ پریویل امنگ دا پولیٹیکل پارٹیز. اور یہ ہر روز کے دھرنے اور یہ اور فلانا، یہ کوئی پرپز سرو نہیں کر رہے ہیں، یہ کوئی رائٹ ڈائریکشن میں نہیں ہے. اور میرا خیال ہے ہر ایک کو تشویش ہوگی اس پہ. تشویش بھی ہوگی، اور ہر بندے کو اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے، جس کا بھی جو بھی ذمہ داری ہے. مطلب آپ بزنس مین ہیں، ظاہری بات ہے کاروباری کریں گے. اگر میرا کام ہے میڈیا سے مطلب صحافت کرنا، تو میں ہی صحافت کروں گا، کوئی اور کام نہیں کرنا چاہیے مجھے. جس کا بھی جو کام بنتا ہے، اور ساتھ ساتھ ملک کی حالات کو بہتر کرنے کے لیے، یا جو واقعات کی روک تھام کے حوالے سے، یا سیاسی صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا عمل بنانا چاہیے؟ میرا خیال ہے پولیٹیکل پارٹیز کو مل بیٹھنا چاہیے. اور مگر جس طرف معاملات جا چکے ہیں، یہ دیکھیں نا ابھی جس طرح یہ 9 مئی کا واقعہ اور فلانا، اور عدالتی نظام آبے کا ہوا بگڑا ہوا ہے، اس پہ تو میں نہیں کہوں گا کچھ، لیکن کئی چیزیں ظاہر ہیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، تو جو ملک کے لیے اچھی نہیں ہے. اور ہر پاکستانی کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. کہنے کو تو ہم لوگ بہت کچھ کہتے ہیں، مگر پریکٹیکلی آپ دیکھیں نا انتشاری ہر جگہ پہ ہے. مگر ہم سب ایک ہی ہیں، اور میرا خیال ہے وی آر ہیڈنگ ٹورڈ، پہلے بھی تھا ابھی بھی یقین ہو گیا، فیلڈ اسٹیٹ کی طرف نہیں جانا چاہیے. ہر ایک کو اپنا رول ادا کرے. بالکل، ملک کی بہتری کے لیے یونٹی کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی، بالکل. د ملک موجودہ چکم حالاتی یا چکم واقعات کیږي یا چکم سیاسي صورتحال د ستاسو نظر څه دی؟ نن سبا خو نظر اول خو ستا ډیره مننه زما ته د غږه موقع راکړه، خدای دې په عزت لره. خبره دا شی ده چې هر سړی تر خپله مفاده پورې لګیا دی، او کم چې دا څه وخت کېږي، دا څو میاشتې چې د الیکشنه بعد سپیشلی په کار خو نه دی سړی وایي، خو یو اپوزیشن پارټۍ داسې نوم بیا نه خو هغه الې ځلې ډېرې شروع کړي دي. هغه صرف او صرف د خپل سولیات، یعنی د خپل لیډر د خلاصېدو دپاره دي. د ملک غمخواره نسته، نه څوک دا وایي چې ګوره اوس د خیبر پښتونخوا څخه یوه ښځه ورغله، بدبخته ښځه چې یوه هفته یې سوې نه وله، په کورم ایجنسۍ کې زموږ 200 پښتانه ووژل سول. نو دا خو ظلم دی، د ملک سیکورټي حالات نه دی صحیح. او له هغه بعد بیا هغه پښتانه را روان کړل دلته په اسلام آباد کې، چې هغه ته دا تھریټ هم ولې بلکې الاؤډ نه وي د ګورنمنټ له طرفه څخه ستاسو په بلیو ایریا ته یا ریډ زون ته نه راځئ، هغه دپاره مطلب مختلف رکاوټونه هم جوړ کړي وو. د هغه باوجود دوی راغو، زور یې کولی یا زیاتیات وکړی. برحال کم احتجاج چې دي دا خو زموږ یو جمهوري عمل دی، هر انسان یې کولی شي، هر پارټۍ یې کولی شي. او بیا چې د هغه دپاره یو سخت ریسټرکشن وي او د هغه باوجود دوی ځي هغه باونډري کراسوي، نو په هغه کراس کې بیا تاوانونه وشي. لکه په څنګه چې
په اړدوړې سمرې هر څه سمرې یو سړی راولیاړ سو ګاډي روانه کله سو د سکیورټي الکار ووژل سول اخو یو عام سکیورټي والا دي اخو دا نه دي چې مثال ته وایسي تاسو لکم چا سر ضد یا تا آزادي له چا خې یا د سکم ناری وي اخو یو عام سکیورټي والا دی که پولیس والا دی کاغه بیا د اف سی والا دی کاغه بیا د هرې سکیورټي ایجنسی سره تعلق لري موږ په کار چې خپل عوام خیال وساتو په کې پښتانه زوبله سول بیا په شپه باندې پر دې اپریشن وسو یا الریډي تھریټیکل لاړ سي دی نتلل او کوم چې بیا د دې د مخ لیډران ول دغه یو لیډر نه وي دالته یو وزیر علاوي او یو څنګه شجره روانه کړي هغه په ساتي جوړ کړي هغه لاړ وتښتېدلو نو ته ماته دا وایست د خیبر پښتونخوا کې سل ام پی دي او د دې د پارټۍ تقریبا اتیا پنځه یمنی دي یو شل پنځه سېنیټران دي د دې بچان څوک راغلیو یو بچای پکې خوش سو یو بچای لږ تکلیف تیر کو نه دي تیر کړي عام غریب عوام ته دا یو سلوګن جوړ کړي پروکسی وار د سدال ډیر وخت را روان دي او پایدې سو کړي ټول د ذاتی مفاداتو لپاره لګي ذاتی مفادات لپاره وای دا ځل دی وجو وایم چې د زموږ پښتنو د لپاره شاید پر دې دا خبرې بلال لږ چپیم لګي خو بهرال ماپیم غواړ په دې وجه یو شعور ورکو سدی ته دا شعور ورسی سی پروکسی وار دي څنګه روان کړی دي دا نن سبا ته پته ده چې د عمران ریاض کوم یو صافي دی د دې موږ اوریدلې دي چې 1000 یا 8000 مخکې زیات وس کم کړی دی 8000 د دې پیک اکاونټونه چلی په دوبۍ کې خپل ټیمان کښنولې دي د غرنګ شهر افضل مروت کښنول د غرنګ نور د پی ټی آی انکران یا د خل چې هغه په بهر ملکو کې ناشتي هغه دلته پیک ایډیان یا لدی سری ریکارډ د مخکې څخه سم مخکې دی مطلب کم درنې کولې یا احتجاجو د پاره راوتل یا د دې کاپلې راوتل هغه بار شیر کې او دون خل دلته د دې فالوورز دي هغه تقریبا 13 لکه 10 لکه 15 لکه 15 لکه دا رنګ مختلف خلک دي هغه بار شي هغه په کروڑه روپی ډالر وګټل په یوټیوب په انستګرام په ټیک ټاک یا په فیسبوک په ذریعہ باندې کم سیز موږ غریب عوام دي یا ناپو عوام دي یا نه پوهیږي په یو جذبات کې راوستلي سدای سلیبریټیز ده سلیبریټیز مختلف دي نور دنیا ته منګورو ټیک دی موږ د دې د لیډر قدر کو موږ بیا په پښتنو خوا بدږي موږ په وطن خوا بدږي موږ غواړو په دې ټول ملک امن ظلم زیاتې د چا سره هم نه دی پکار انصاف ملویدل پکار دی د قانون مطابق بل قانون کلو په پاکستان کې خو د دې ګرځ دی وای ظلم وکي وسو کسان دا ټیم په تانو یا په شیک پرتی دغه انصاف نه ملاوش دلته خو انصاف نشته په پاکستان کې بدته ورور ډیر احتیاط پکار دی او د رول ریګولیشن مطابق بخل ترجی بل د خلکو د ایجوکیشن مسله د پکارس په ایجوکیشن ته ترجیح ورکو او خپل تعلیم خپل بزنس خپل کاروبار او د علاقې خلکو سکیورټي په حواله به خیال وساتو نور خو پاتې سي ګورنمنت دی که غیر ګورنمنت یا د عوام خیال نه ساتي د قانون حکمرانی او د انصاف بلبالا پکار ده بالکل پکار ده اوله خبره د انصاف اول خبر لا اینڈ آرډر صحیح او انصاف په ملک ان شاء الله به هر سیستم په خپل پر لین باندې چې دا نیوی بیا بس ار یو روان دی وروره کرپشن عروج پر دی د دې په خبره ملک د موجوده د حالاتو د وجنه یا چې کوم واقعیت کیږي چې کوم سیاسي صورتحال دی د دینه ملک ته نقصان رسی خامخا رسیش ته خبره چې په یو ورځ باندې خلک اسټیمیټ کړی دی چې دا اوس احتجاج ولي په یو ورځ باندې د ملک یو سل نوي زغ په پښتو کې ژغ یو سل نوي عرب روپۍ چې ولې ته دې نقصان وس یو شپه یو ورځ 24 غنټې کې دې نقصان روان دي اشه درې ورځې ستا ملک باندې جامي نو دلته بیا انویسټر راځي د بهر څخه ناراضي ډسټرب کېږي کنه ډسټرب کېږي خل دونی په د موږ یو کزن خبره سو کاجی علي محمد هغه دا ول چې دلته خل ډیر غریبان دي چې یو ورځ د اړینې سیملاو چې یو ورځ دکان یو رړی یو تړه دغه سیستم سی رکاوي نو هغه ډیر په تکلیف کې سي د بجلی بلان بجلی ګرانه ده د غرنګ پیول سیستم پر موږ باندې ګرانه دی حکومت صرف او صرف خپل ټینور ته ترېدو په فکر کې دی دا نه دی چې عوام بسکي عوام د پاره کم انفلیشن سره روان دي د دې باندې کله دی غور کوله په تراسه په انټرنیشنل لیول باندې موږ پیول څومره ارزانه دي او موږ ته دلته په 2.5 روپۍ یا بلکې اوسم دی دا وایي چې زموږ سټاک ایکسچینج 1 لاک کراس کې موږ ته سټاک ایکسچینج څه کوشي 1 لاک کراس کړي ته خو اوسم په ما باندې اوس په دې 15 تاریخ باندې نه پر 1 تاریخ باندې تا ډیزل پر ما باندې ګران کل پټرول د ګران کل نو تا خو عوام ته یو فیسلیټیز نه ورکړي خبره خدا ده چې عوام ته فیسلیټیز ورسي لا اینڈ آرډر صحیح سي او ګورنمنت په دې خلکو غم وخوري هر سړی په خپل غم لګیا دی
نو الله دې زموږ په ټول ملک فضل وکړي، زموږ پر پښتنو دې خدای فضل وکړي. د ملک د موجوده حالاتو د بهترۍ ورسره د واقعیت د روکتام او سیاسي صورتحال د ټیکولو دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ یار پر دا پکار دی چې ټولې جمهوري پارټۍ پر دې باندې یو کنونشن وکړي، پر دې باندې ناس کسر وکړي، یو کمپرومایز د سر وکړي، ټول د سر کښیني. نو په دې طریقه باندې کېدلی شي چې یو د بل پښې وي او یو د بل خلاف لګي، نو په میان کې به ترډ پارټیانې ټول سر خلاص هغه به فایدې وړي. ملک چې کوم موجوده حالات دي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی یا چې کوم واقعیت کېږي، ستاسو په نظر څه دی؟ موږ خو نظر دا دی چې موږ غریب خلک یو، کم طبقې والا خلک یو. زموږ امید د سربرایانو دی. دا سربرایان داسې پیش کړي چې یو ورځ یو په لوی اعلی سړی په جیل کې وي، بل ورځ هغه راخلاص وي، بیا بل لیډر په جیل کې وي. موږ وایو دا اسمبلۍ ته، دا اسمبلۍ څنګه داسې پورداره نه ده چې د ملک روکتام نشي کولی، لوټ کسوټ جاري دی، حکومت کنګاله دی. موږ یې چې دا عوام غریبان مهنګایي اسمان سر ته ختلی ده. په انډیا بارډر باندې 50 فوټه واوړه، پټرول په سودي، چینی په سودا، ډیزل په سودي، نور د مهنګایي د خوراکي سامان دا موږ وینو چې په نیمه بیه ده. اج په سو دی، پاسپورټ په سو جوړیږي. موږ ملک خو داسې دی لکه داسې پاڼ ولاړ دی چې کله ونړېدی هغه ټیم به نړېږي. پرلانده پاڼ باندې پښتو کې مثال دی، میړه پرلانده پاڼ باندې ولاړ دی، دغه پاڼ که هر ټیم ولوېدی نو سړی ګراویږي. موږ هم پرلانده پاڼ باندې ولاړ یو، موږ هم ګراویږو. خدای دې فضل کرم کوي، زموږ پر وطن، زموږ پر غریبانان دې فضل الله وکړي. د الله مسلمان ملک پیدا کړی دی، پر د مختلفو لیډرانو پر د عوام باندې یو ترس هم نستی. موږ وایو چې مهنګایي راکښته سي. ته اوس دا سرمایداره خلک وګوره، دوه موټران راغلي دي. غریب داسې غریب ستا چې د ماښام په مړۍ اریان دي چې زه چیرې ګوله وخورم. دوی په تمبو کې اوسېږي، جومپړۍ کې اوسېږي. دا ګاډیانې ورته میسره نه دي، دا پارک ورته میسره نه دی، ځکه زموږ غریب طبقه چې ده هغه تباه ده. په دې ته د چا توجه نشته. هغه چې کوم له انتظامیې واخې بیا تر وزیر اعظم صدره پورې د دې توجه نشته. غریب چې دی غریب تباه دی. دا موږ وایو چې دلته سوشل ولفیران دي، دا کارونه کوي. هغو ته په کوم مد کې چې فنډینګ راځي هغه عوام ته میسره کېږي نه. هغه یو هر سړی ځان په مور کې بقایا کوي، لږ پاتې سوه بیا هم په ټي وي راځي. که چیرې په ټي وي پروګرام باندې راغلی چې دې ته چیک ورکړي، دې ته راشن ورکړي، داسې خلک شته چې 3 کیلومتره واخوا ته لاړ شي، تودې اوبه نه ور میلاویږي. تودې اوبه څه دي؟ دا نه میلاویږي. وچه روټۍ نه ور میلاویږي. ستا څه خیال دی؟ پارک به میلاویږي هغه ته، که هغه ته به بیا نور سهولت میسره کېږي. هغه بس هغو ته یو شی نه بالکل خلک انتهایی پریشان دي چې کوم دغه مهنګایي ده یا چې کوم د ملک موجوده حالات دي. نو د ملک د موجوده په حالاتو باندې یا چې کوم واقعیت کېږي، سیاسي صورتحال دی، آیا د دې نه ملک ته نقصان رسي؟ ملک ته خامخا ځان رسېږي. دا موږ اورېدلي دي چې وایي دماکې شوي دي، خلک تباه شوي دي، مړه شوي دي. د ګورمنټ زیاتي پیسه خو نشته چې دغه کور ته دغه سړي ته ورکړي، دا هلاک شوی چې دی یا شهید شوی دی هغو ته خو پیسې نه ورکوي. دغه زموږ له قومي خزانې څخه پیسې ورځي، چا ته 15 لکه ورکوي، چا ته 50 لکه ورکوي، چا ته 70 لکه ورکوي، بیا غریب ته 15 لکه ورکوي، و سرمایهداره ته 2 کروړه روپۍ ورکوي. ډیر فرق دی د 15 لکو او د 70 کروڑ روپۍ. ډیر فرق دی. د سرمایهدار ته ډیرې پیسې میلاویږي، غریب ته لږ میلاویږي. 10 لکه 15 لکه بالا نور میلاویږي. هغه هم د ازر سرویس وي هغو ته میلاویږي، غریب ازر سرویس وي هغو ته میلاویږي، بل چاته نه میلاویږي. چې کوم د ملک موجوده حالات دي یا چې کوم واقعیت کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی، ستاسو په نظر څه دی؟ زما دغه دی چې خپل د بچیانو لپاره ډېر پنشن اخیست کېږي، دوی به څه فیوچر په دا ځای کې. اور بس موږ په خپل اپس کې اتفاق نشته.
په خپل اپس کې اتفاق ول بیا به دا کیسې نه کېدلې بیا به دا معاشره دا رنګ نه وله هر یو د خپل د ځان لپاره کوشش کوي نو دا شی زما نه دی خوښ دا شی زه ډېر ټینشن کې راچلګ یم نه یا دا خو د ملکي حالات داسې څو چې ضروري نه دی چې دی فلان سړی فلان لیډر ښه دی یا فلان ښه دی هر یو کوشش دا کوي د خپل د مفاد لپاره جنگ روان دا د مفاد جنگ دی دا دغه جنگ نه دی دا یو سړی دا ته نه ګوري ستا د ملک اخر به فیوچر صحیح زه به خپل له بلوچستان زه تعلق لرم له کوټه زه تعلق لرم زما کشیان راغلي دي په میاشت کې 15 ورځې سکول ته نه دي تللي هر ورځ هړتال دی هر ورځ روډ بند دی هغه کار څوک نو دوی د زموږ د عوام ته دا شی ورکړي دا خو د عوام په مفاد کې نه دی نه سیدی زما دی روډونه بندوي دی بلک دی د بله یو طریقه استعمال کړي دی موږ ته سره مسلې جوړوي ریاست هر څه کولی شي نو یو بله دغه د جوړ کړي نو موږ ته سره دا مسلې جوړوي موږ ډېر په پریشان یو په کشنیانو خرچې هم روانې دي هر ورځ چټیانې دي الکان کشنیان د هر کور هر چا سیال وکړي کشنیان ډېر خراب سوله دغه ځه بیخي ډېر خراب سو نو اوس موږ کوشش کوو موږ دعا کوو چې الله د زموږ په ملک کې امن راولي الله د ښه سړی راولي چې زموږ د غریب او د کشنیانو د بچیانو یو لیار جوړه سي یو په فیوچر یې جوړ سي نو بس دغه کوشش کوو الله د کې خیر آیا د ستاسو په خیال باندې چې کوم د ملک څومره مطلب ځان ته لیډران وایي دوی خپل د ځاني مفاداتو لپاره لګیا دي بالکل چې عوام لپاره لګیا دي درنه د علاقې ناست دي هغه څه کولی سي هر سړی که راځي په دھرنا کې د کښېني شرکت د پکې وکړي دا دونې مسله نه ده څومره چې دوی جوړ کړي دي چې هر ځای دا دونه کنټینران ایښي دي دا دونې فسادونه جوړ کړ دا خو موږ ته نه دي لګیا دا خو د ځان لپاره لګیا دي کار ستاسو په نظر یاره زه خو دا یم چې دا دوی چې دا کومه درنې او جلوس دا خو زموږ جمهوري ملک دی هر سړی کولی شي هر سړي حق دی دا تم ګایدلی سي چې وروره ماته دا حق زه دا حق غواړم بل هم ګایدلی سي له دغسې نو دا قتلونه دا ډنډه دا انسوګیسونه په اسلام آباد کې داسې حالات جوړ سو چې بیخي د شرم خبره وله چې د نور ملکو لیدل نو زه په خپله چې بل ملک ته لاړ شم چې څوک له ما دا حال کوي چې په پاکستان کې دغه حال دی نو دا ډېره بده خبر ده موږ چې ښه امن ښایسته ملک باندې موږ په ملک کې هر څه شته شکر دی الحمدلله زموږ هر څه پوره دي بس موږ په اتفاق سو بس غټه خبر دا ده دا منل پکار ده چې دا ملک د دې عوام دی او د نه علاوه چې کوم د ملک موجوده سیاسي صورتحال دی چې کوم د واقعیت کیږي یا چې کوم حالات آیا د دې ملک ته نقصان رسی بالکل ښه روان دی پاکستان دی ول خو دا خبره مانه دي ښه روان دی دا د 10 کاله کېږي دا 10 کاله کې زموږ یو هغه راشي په یو شي کې موږ بالا تللي موږ همیشه ښه روان یو په هر شي کې موږ ښه روان موږ پیسې د زموږ کاروبار د زموږ هر څه ټف دی بند یو شی نه او په دغه کې میډیم کلاس خلک بیخي زیات کې خراب شوي دي دا خو دا زموږ کم چې زما کاروبار و مخکې د پراپرټي کاروبار نو ښه کاروبار و ښه له سرکار سره هم ښه چلېدلو خپل ټیکسونه مو ورکول هر څه مو ورکول اوس خو داسې حالات جوړ سو چې هغه هم ختم سو کاروبار چې نه یې ټیکس به د کومه ورکوي له کمه به ورکوي ولې بیا به سرکار به الریډي به ملک خرابېږي چې زه خراب سولو ملک به خرابېږي انویسټر چې دلته نه وي انویسټر چې انویسټ نه کوي خامخا به پر ملک اثر لوږي نو موږ دا کوشش کوو موږ چې دغه دعا کولی سو کوشش کوو موږ نسو کولی دعا به کوو چې یا الله زموږ ملک را سم کړي زموږ په ملک کې امن راولي یو ښه سړی راولي چې دعا ورته وکړو او چې کوم مهنګایي ده خلک ته مهنګایي د وجې نه ډېر زیات پریشان دي او دې نه علاوه په حالات واقعیات او چې کوم سیاسي صورتحال دی په دې باندې مونږ خبره وکړه چې کوم د ملک موجوده حالات دي د دې د بهترۍ دپاره او چې کوم واقعیات کیږي د دې د روکتام دپاره چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د ټیکولو دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي دا کولی سو چې د هر پارټي خپل یو طریقه وي هغه ته د اجازت ورکړي که درنه کوي کار هغه دی کوي کاروباري انسان دی یا نوکري والا دی پر هغه د دنیا هغه نه کوي زور نه چې هغه په کور کې ناست دي یا وتلی به نیسي نو چې دا
دا هر څه روان سي کاروبار روان سي هر سره خپل کار ته تللی سي بیا دا حالات بالکل سم شي. پرامن احتجاج د هر یو تن حق دی ورته اجازه ته ورکړي که قانون چا پلاس کې واخیستو نو کاروایي پکار ده. هغه د خپل درناوي کې ها سي هغه عام شهري دی هغه د خپل کار ته لکی هغه خپل کاروبار ته دی لکی هغه خپل نوکری ته دی لکی بیا حالات سم شي بیا کدی لږ ګرانی جوړ سي هم موږ به برداشت کو اور مهنګای په دغه جوړه سي چا څه پیسې نست یاره مهنګای خو خلک بیا غریب طبقه زموږ غیس کمه ده هغه به الریډي بد کوي که د بچان وږي په کور کې دته ډوډۍ نه میلاویږي د ماښام د سهار په ډوډۍ اریاني نو دی به الریډي غلا بم کوي بل بد به جرم بم کوي نو دا سیدی دا اگر د زموږ کم سرکار سیدی دا به هغه به سموي د هغه په لاس دي د هغه په وس پرته زموږ خو په وس خو هېڅ نسته بس موږ خو دغه دعا کوو چې الله پاک د وکړي چې زموږ ملک ښایسته سي او پر امن سي. کار هم د ستا مخامخ دی چې د ده کردار څنګه دی خو الله دا وکړي چې د ملک د بهترۍ دپاره څوک ښه کردار ادا کړي چې د خلک خوشحال شي او چېرته ښه ژوند د خلک تیر کړي لکه خلک ډېر زیات په موجوده صورتحال کې د مهنګایۍ د وجې نه چې کوم واقعات کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د وجې نه هم ملک ته نقصان رسي چې دغه څوک ټیک کړي داسې خدای د کس راولي. نو موږ هم دغه دعا کوو موږ په خپله زموږ له یوې پارټۍ سره داسې خاص تعلق نسته چې موږ به یې د فلان د راولي یا د فلان راولي موږ یې الله د وکړي چې هغه سړی راشي چې د ملک دپاره بهتره وي. د ملک موجوده حالات یا چې کوم واقعات کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ ګوري اول مین خبره خو دا ده چې دلته د مونږ ملک لیډرشپ نشته مونږ چې کم پښتانه تاسو وګورئ دی چې روزي د چا په نوم روزي دی نه څوک فالو چې څوک فالو کوي مین لکه مقصد یې نشته مونږ به لاړ شو مونږ به کوسه دی راشي اجدانان مړه شي اوس دا دی بیا چې کم دی 7 تاریخ ته دی بیا کال کړی دی چې روزي نو زما خو پښتنو ته دا خواست دی چې مروزي دلته تاسو راشي کورونه سنبال کی خپل کاروبارونه سنبال کی خپل بچي سنبال کی دې شیونو نه څه نه جوړیږي په خپل دغه فوکس وکړي او ملک چې بس روان دی صحیح روان دی او باقي زما پښتنو ته دا یو ریکوست دی د ملک خو صرف روانتیا په کار نه ده ترقي هم په کار ده مونږ تاسو ته مطلب لکه کوم نوجوان نسل چې دی نوکري نشته یا کاروبار نشته د دې دپاره هم مطلب کردار ادا کول په کار دي دا که سیاسي نه ادا کوي چې کوم په حکومت کې وي که هغه نه ادا کوي حکام هم د خپل ځان دپاره له عمل هغوی ته هم تیارول په کار دي نو چې کوم د ملک حالات دي یا چې کوم واقعات کېږي یا چې کوم واقعات شوي دي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی آیا د دې نه ملک ته نقصان رسی؟ بالکل رسی دا ډیر افیکټ دا چې کوم دی پولیټیکل انسټیبিলিټي دا ملک باندې ډیر اثر غورځي خو زموږ چې ګوري دی دلته خلک خبره کوي د ریولوشن د لپاره یو سوسایټي د لپاره ایجوکیټډ چې وی ډیر ضروری دی خو دلته هغه څه دغه نشته اوس لکه خلک وي مارچ ته راشي دلته ډي چوک ته ځو ډي چوک ته راشي تاسو نیکسټ سټپ څه دی پته نشته بس دلته راشي او واپس شي دا اوس دا 2 ځله شو دا د دریم ځل بیا دا روان دي سړی یو پراپر سوچ سره راشي دغه سره راشي نو نه بیا څه جوړ شي دا څه نه جوړیږي چې اوس دلته راشي چې د چا لیډرشپ کې راغلي دی هغه غیب شي دلته اجتانان گیر شي. پرامن احتجاج د هر چا حق دی او حکومت ته هم دوی ته باقاعده پرامن احتجاج لپاره ځای ورکول یا مطلب اجازت ورکول پکار دي دا نه د پکار چې ته د هغوی لارې بندې کا یا په هغوی باندې شلینګ وکړه یا چې کوم انسوګیس هغه په استعمال کا دا د ستا هم د بل هم د ما هم د هر سړي حق دی آئین قانون دا حق ورکړی دی هر پاکستانی دا نو چې کوم دغه پاکستان کې یا چې کوم په ملک کې موجوده حالات دي د دې د بهترۍ یا چې کوم واقعیت کېږي د دې د روکتام یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د ټیکولو دپاره څه اقدامات اوچت کړی شي؟ ګوري زه خپله لا سټوډنټ یم فاینل ایئر لکه دا خو د هر چا حق دی اوس دا چې کوم دی پیسفل سټرایک دا د هر چا حق دی خو سټرایک دلته پیسفل نشي کېدی هېڅ کله هم دلته پیسفل سټرایک نشي کېدی دې کې انتشار پسند روځي هغې هر څه ګډوډ کړي نو دا خو پیسفل سټرایک بیا نه شو. دویمه خبره ده چې لکه مونږ ځان بدلو ملک بدلو مونږ ته پکار ده مونږ ټول رایوځای شو ټولې پارټیانې رایوځای شي یو ځای کښېني یو ځای خپلو کې فیصله وکړي خو داسې خو نه ده که نه چې اوس یو پارټي روځي وروسته 10 پارټیانې د هغې دغه کوي چې یاره دا غلط دي هر څه. پاکستان کې چې څومره هغه سیاسي پارټۍ دي تاسو ته داسې لګي چې دا د ملک د بهترۍ دپاره لګیا دي یا د دوی خپل ذاتي مفادات دي؟ ذاتي مفادات دپاره ټول لګیا دي ټول خپل ذاتي مفادات دپاره لګیا دي.
ملک چې کوم موجوده حالات دي یا چې کوم واقعیات شوي دي یا کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ زما په نظر خو دا داسې دی چې لکه زمونږ سپیشلی زه خپله ګیره مې ساتلې ده لکه دین طرف ته ډېر مایل یم. زه وایم که چېرې انسان لکه دین طرف ته ډېر زیات الله طرف ته نږدې شي که نه دا حالات چې دی نو د خپلو اعمالو په وجه راځي. نو که مونږ الله ته نږدې شو نو دا حالات په الله په خپله ټیک کړي. او دې کې زیات تر زمونږ لکه چې په ملک کې بېحیایي ډېره شوې ده نو هغې زما سپیشل دغه دی. که چېرې دا اوس دې پارک ته هم زه راغلی یم بېشکه زه خو موږ ته راغلی یم ما د مازدیګر موږ اوس بیا موږ ته روان یم. خو زه وایم که چېرې بېحیایي ختمه شي نو الله تعالی ټول رحمتونه به مو ورېږي انشاءالله. بالکل بېحیایي هم ختمول پکار ده خو الله پاک هم ویل دي چې انسان ته هم څه کول پکار دي او رزق دپاره هم مطلب محنت کول پکار دي. هغې نه پس الله پاک رزق هم ورکوي کنې رزق وعده هم الله پاک کړې ده. او دې نه علاوه چې کوم د ملک موجوده حالات دي یا چې کوم واقعیات کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې نه ملک ته نقصان رسي او سیاسي خو ظاهره خبره ده لکه سیاسي سیټ اپ چې دی نو دې سره خو ټول ملکونه په سیاست په دغه چلیږي که نه. نو سیاسي دغه چې دی نو د هغې ډېر زیات افیکټ وي په یو ملک باندې. نو دې کې خو خیر بیا زه هغه طرف ته راځم چې اول دغه زمونږ د عوامو د طرف نه دی چې مونږ به خپل قبله درست کوو نو بیا به مونږ د سیاستدانو نه الله ګیله کوو ځکه چې مونږ خپله ټیک نه یو نو هغوی خو به بیا اټومیټکلي زمونږ د اعمالو په خلکو کې هم فراډ دوکا دروغ دا هر چیز زیات شوی دی. که دکاندار ته لاړ شي تا ته به په تول باندې سیز کم ملاویږي او هغه سیز به هم ټیک نه ملاویږي او که درې کي او بیا که ستا خوښ نه شي واپسي نشته پکې دا هم مطلب ټیک نه ده اسلامي لیول باندې اسلامي طریقه کار باندې. نو چې کوم د ملک موجوده حالات د دې د بهترۍ یا چې کوم واقعیات کېږي د دې د روکتام یا د سیاسي صورتحال د ټیکولو دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ هغه تاسو ته ما شروع کې وي چې اول خو به مونږ زه خپله ټیک کېږم که نه نو بیا به زه د دغه نه سیاستدانانو نه خپله ګیله کوم چې زه خپله ټیک نه یم. ستاسو خبره ده چې ټول به زه کم کوم بدنظري به زه کوم لکه دا څیزونه چې ما کې دننه دي نو بیا هغوی نه زه څنګه ګیله وکړم چې هغوی ټیک نه دي چې زه نه یم ټیک نو خو هغوی سوال نه پیدا کېږي چې ټیک شي. مطلب اول کام ته خپل ځان ټیکول پکار اول خپل ځان ټیک کول پکار دي. اول چې زه ټیک شم که نه الله تعالی به اټومیټکلي هغوی زما دپاره ټیک کړي. خو چونکې زه خپله ټیک نه یم نو بس هغوی نه زما بیا ګیله جوړ لکه غلط هغه خبره ده چې څنګه کام هغه شانتې حکمرانان نو بس دغه الله تعالی خپل هم وایي چې انسان په ما څنګه ګمان ساتي که نه نو زه ورسره هم هغسې پیش کېږم که نه. نو که مونږ بس هغوی سیاستدانانو پسې شاته لګو که نه او چې دا دی به مونږ له څه کوي نو هغوی خو مونږ له څه نه شي کولی چونکې زه چې د الله طرف ته نږدې نه یم نو بیا خو بس هغوی پسې منډې وم خپل ځان به د هغوی شاته ذلیل کړم او زما به لکه څه نه کېږي. نو دې نه بهتر دا چې اول زه خو خپل ځان دین ته نږدې کړم چې ما کې دینداري راشي نو زما به هر څیز پازیټیو شي چې زما هر څیز پازیټیو شي الله تعالی به اټومیټکلي هغوی پازیټیو کړي زما دپاره. د ملک موجوده حالات یا چې کوم واقعیات کېږي یا چې کوم سیاسي صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ یاره مونږ خو چې د ملک حالاتو ته ګورو ډېر زیات خفه شو. که اپوزیشن دی که ګورمنټ دی نو دواړه چې کوم دی د خلکو دپاره خدمت نه کوي بس ټول لګیا دي خپل زور ښیي. که اپوزیشن ته وګورو نو هغې هره میاشت کې هر هفته کې چې کوم دی راځي او مونږ چې اسلام آباد باندې چړهایي کوو اسلام آباد او ګورمنټ والا ورته وایي چې مونږ به تاسو نه پرېږدو. هغې خپل زور ښیي اپوزیشن خپل زور کوي او په دې کې چې کوم دی نو په میاشت کې حالات زمونږ د ملک نور خرابېږي. نو مونږ اوس دې حالاتو ته ګورو نو خپله ډېر زیات تنګ شو فرسټریټ شوي یو سټوډنټان. یو عام غریب کس ته د دې نه مطلب د دې وجې نه مطلب هغوی د احتجاج یا حکومت څه اقدامات کوي نقصان ورته رسي؟ ډېر زیات ځکه زه خپله سټوډنټ یم دلته کې په یونیورسټي کې نو زموږ یونیورسټي د احتجاج د وجې کم سے کم 4 ورځې خو بنده وه. نو زموږ کلاسز ټول ډسټرب شو. زموږ چې کوم فاینل ټرم ایګزام هغه ټول د دې وجې ډسټرب شو. زموږ کلاسونه چې کوم دی ټول ډسټرب شو. په هاسټل کې مونږ بند وو څه هاسټل چې کوم دی بندې کړی وې اډې بندې کړی وې سټوډنټان کور ته نشو تللی دلته کې حاصلې بندې کړې نو بیا هغې دپاره څه لار نه وه. خو غلطي د ګورمنټ هم ده چې هغې په صحیح طریقې سره دي دا هینډل کړي نه او د اپوزیشن هم دا غلطي ده چې هر مهینه راشي او وایي چې یاره موږ به ډي چوک ته ځان رسو او زمونږ وي دا ګول دا چې موږ ډي چوک سره لاس ولګو موږ به واپس راځو. داسې طریقه نه د دې سوچ نشته چې موږ به کوو څه ډي چوک ته ورشو راشي او بس واپس لړ شي وتښتي. احتجاج د هر چا حق دی ستا هم حق دی ما هم حق دی د بل پاکستاني هم حق دی خو که څوک هم قانون په لاس اخلي نو هغې نه پس د هغوی خلاف کاروایي هم پکار ده. جی جی خو دې پرله چې کوم احتجاج کېدو نو هغه ټایم خو اسلام آباد های کورټ والے ویلو چې تاسو احتجاج مه کوئ ځکه چې بیلاروس هغه پریزیډنټ راته دلته کې وفد راته. احتجاج چې کوم دی په ډیموکراسي کې د هر شهري چې کوم دی حق دی
خو داسې طریقه نه چې تاسو هر هفته راځئ او تاسو وایئ چې موږ به اسلام آباد بندو. یو ځل راشئ کینې بیا څه لځئ کینې دلته کې تاسو خپل احتجاج وکړئ. تاسو هغې نه باوجود تاسو سره ظلم کیږي نو د هر شهري به تاسو سره چې کوم دی یو سمپتي جوړه شي. خو تاسو راځئ ډرامې وکړئ واپس ځئ وتښتئ نو د دې خو څه حل نشته که نه. هلته کې شهري ته نقصان دی ملک ته نقصان دی. حالانکه اپوزیشن چې کوم دی په دغه ټایم کې ډېر زیات ویک و ځکه چې زمونږ وفد راته د بهر نه بلاروس نه. خو چې کله دی سټریټ فایرنګ وکړو یا دی هر څه کړي دي هغې په وجه باندې چې کوم دی نو پی ټي آی سټانس چې کوم دی نو ډېر زیات مضبوط شو او هغې چې کوم دی اوس ویکټم کارډ پلی کوي. دا چې کوم حالات واقعیات یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې نه ملک ته نقصان رسي؟ نقصان هو ته ډېر رسي ځکه چې اوس زمونږ جي ډي پي ګروت یا چې کوم دی سټاک ایکسچینج ریټ چې کوم دی هغه ښه شي. چې کله هغه ښه شي نو عمران خان چې کوم دی اخوا فاینل کال ورکړي بیا چې کوم دی نو ملک چې کوم دی نو کم سے کم 3-4 ورځې بند دي. نو سیاسي طور باندې اکانومي او نور چې کوم دی انټرنیشنل ملکونو ته چې کوم دی نو زمونږ ښه امیج نه زی دي د وجې د ملک چې کوم دغه واقعیت پکې کېږي د دې د روکتام دپاره یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د ټیکولو دپاره د حالات د بهترۍ دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ د دې ټول نه لومړنی اقدام دی چې دا ټول څنګه زمونږ سیاسي پارټیانې دي که نه دی یو ځای شي. دی د اسټابلیشمنټ یا د کمپني چې کوم دی د هغې مدد نه اخلي ټول یو ځای شي په یو ټیبل باندې کینی او طریقه دا نه ده چې تاسو په اسلام آباد باندې چړایي وکړئ یا تاسو یو بل ته خپل زور ښوئ. طریقه دا ده چې تاسو سیاسي جنګ وکړئ سیاسي په ټیبل باندې کینئ اکراس د ټیبل کینئ یو بل سره خبرې وکړئ مذاکرات وکړئ. اوس هم چې کوم دی عمران خان چې کوم په جیل کې ناست دی هغه وایي چې یاره زه به سیاسي خلکو سره خبره نه کوم. نو چا سره خبره کوې چې ته سیاسي خلکو سره خبره نه کوې نو حل خو د دې نه راوځي. بیا چې کوم دی ته په بار شي نو شهباز شریف په دننه شي بیا به شهباز شریف وایي چې یاره ما دې راولي. نو حل صرف دا دی زه وایم چې سیاسي پارټیانې ټولې یو ځای شي څه قسم د هغې خبرې دي یو بل سره د خبرې ډسکس کړي ځکه چې بات چیت سره سیاسي خبرو سره چې کوم دی د حل راوځي بل د دې څه حل نشته ماته نه ښکاري. ملک کی موجودہ حالات واقعات تو سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ دنیا جہان میں پالیٹکس ایمانداری کا کام ہے. جھوٹ نہیں ہوتا باکردار لوگ ہوتے ہیں. کہیں پہ کسی کے کریکٹر پہ اگر کوئی دھبا آ جائے تو اس کا احتساب ہوتا ہے. وہ پالیٹکس میں مزید رہتا نہیں ہے. خاص طور پہ ویسٹ ورلڈ جو جمہوریت کی چیمپئن ہے وہاں پہ یہی ہوتا ہے اور ہم بالکل اس کے الٹ ہے. ہمارے ہاں جو آج پالیٹکس ہو رہی ہے وہاں نہ ان میں کردار ہے نہ ان میں سچ ہے نہ ان میں ایسی چیز ہے جو لوگوں کے حق میں جاتی ہو. انتہائی دکھ کی بات ہے کہ الٹ ہم چل رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں ماشاء اللہ لگے ماشاء اللہ در ماشاء اللہ لگے اور ماشاء اللہ کے نتیجے میں ان کے گملے میں جو پلنے والی پودے تھے وہ سارے آج پولیٹیکل اینٹی ہیں. ابھی آپ لاسٹ ٹائم الیکشن کا دیکھ لیں 2 نمبر الیکشن ہوئے کوئی شک کی بات نہیں. نون کو مینڈیٹ نہیں ملا اس میں کوئی شک کی بات نہیں اور نون کو حکومت دلوا دی گئی کہ زیادتی کی بات ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ان کو لوگوں کے حق میں کام کرنے چاہیے. ان کو لوگوں کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا چاہیے. ان کو عدلیہ کے مینڈیٹ یا ان کے کردار کو تسلیم کرنا چاہیے. اس کی بجائے ہر چیز کے خلاف وہ کر رہے ہیں. 1 سیکنڈ یہ ہے کہ اپوزیشن کو آپ دیکھ لیں. اپوزیشن کا بھی یہی عالم ہے. جو کچھ عمران خان صاحب کر رہے ہیں یقیناً مجھے اس سے اختلاف اس لیے ہے کہ یہ اگر 1 لاکھ بندہ اسلام آباد میں چڑھائی بار بار کرنی ہے آپ نے یا لاہور پہ کرنی ہے ضروری ہے لوگوں کو مروانا ہے یا مارنا ہے. آپ اگر 1 لاکھ آدمی آپ اگر اپنے صوبے میں کسی ویرانے سی جگہ پہ بٹھا دیں آپ دیکھیں گے پاکستان کا اور دنیا جہان کا میڈیا وہاں پہ ہوگا. جہاں 1 لاکھ بندہ دھرنے کے لیے بیٹھا ہوگا احتجاج کے لیے بیٹھا ہوگا دنیا جہان کے اخبار اس پہ لکھ رہے ہوں گے ان کو دیکھ رہے ہوں گے. ایک بات یہاں پہ آپ نے چڑھائی کی. چڑھائی کے نتیجے میں کیا ہوا کچھ لوگ پولیس کے رینجر کے مر گئے اور وہاں سے بھی سیدھی فائرنگ ہوئی شیلنگ ہوئی لوگ مر گئے. جھوٹ دونوں طرف سے آپ کردار دیکھیں ہمارے پولیٹیشنز کا دونوں طرف سے جھوٹ بولا جا رہا ہے. ایک طرف سے یہ ہے کہ ہم نے پولیس والوں کو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا ان کی اپنی گاڑی ان پہ چڑھ گئی یہ بھی جھوٹ تھا. اور ادھر سے یہ کہ کوئی لاش دکھا دیں
हमारे इतनी बड़ी दाढ़ियाँ रख के मिनिस्टर्स प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और कहते हैं कि कोई लाश दिखा दे, यहाँ तो कोई लाश गिरी नहीं है, यहाँ पे कोई फायरिंग हुई नहीं है। मैं आपको बताऊँ, मेरे गांव का एक लड़का शफीक लुंड, आपने टीवी पे सुना होगा, जिसका हामिद मीर ने भी जिक्र किया है, वो हमारे इलाके का बच्चा था, बहुत अच्छा बच्चा था। उनके वालिद साहब के साथ मेरी बड़ी न्याज़मंदी थी। वो जमात इस्लामी की फैमिली है, लेकिन शफीक ने पीटीआई को ज्वाइन किया था, वो यहाँ पे मौजूद था। वो कत्ल हुआ। कत्ल होने के बाद किसी लड़के ने उसको देखा, उनके वरसा को उसने फ़ोन किया और वरसा वहाँ से आए। ये इन्होंने लाश छुपा ली, उनको लाश ही ना दे रहे हो। उसके बाद आप ये देखें, उन्होंने कहा शफीक लोन नाम का बंदा कोई मरा भी नहीं है, हस्पताल में कोई रिकॉर्ड भी नहीं है। अल्टीमेटली शर्म की बात है कि 3 दिन के बाद एक शहीद की, जिसको बेगुनाह कत्ल किया गया, उसको 3 दिन के बाद, उसके लिखवाने के बाद ये हादसा हुआ है। ये कोई कत्ल की बात नहीं है। लिखवाने के बाद उसकी डेड बॉडी वरसा को हवाले की गई। वो कितनी देर बेचारे ठहरते, अगर लिख के ना देते क्या करते। अल्टीमेटली वहाँ ले गए और मेरे ख्याल में हमारे इलाके का डेरा गाजी खान शादल उनका सबसे बड़ा जनाजा, वहाँ के बच्चे को पता है कि उसको कत्ल किया गया है, और हम इतनी बड़ी दाढ़ियाँ रख के, वज़ीर बन के, इंटीरियर मिनिस्टर बन के, हम झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। इसका हामिद मीर साहब ने भी जिक्र किया था कि शेलिंग के दौरान 25-26 वो जो नवंबर को जो एहतजाज कर रहे थे, और शेलिंग की वजह से जो आंखों में मतलब वो आती है सूजन वगैरह मसला जो मतलब पैदा करता है, बंदा तंग हो जाता है, तो वो कह रहा था मुझे बाकायदा पानी दे रहा था। इसके साथ साथ मुल्क की हालात, वाक़यात और सियासी सूरत हाल, क्या इससे मुल्क का नुकसान हो रहा है? बहुत नुकसान हो रहा है। हम सियासी देखें, जो आपकी रियासत होती है ना, वो पॉलिटिकल एंटिटी है, सियासी एंटिटी है। हम पॉलिटिकली बहुत डाउनग्रेड हो गए। या तो यहाँ पे मार्शल लॉज रहे, या नाजायज़ हुकूमतें, जिस तरह से ये हुकूमत चल रही है, ज़्यादातर वो रही। जो अच्छी हुकूमतें थीं, आइनी हुकूमतें थीं, वोट के ज़रिए से कंपैरेटिवली वोट लेकर आए थे, उनको चलने नहीं दिया गया। सियासी तौर पे हम इतना डाउनग्रेड हैं कि दुनिया आपको सियासी एंटिटी के तौर पे, रियासत के तौर पे लेती नहीं है। एक बात, सोशली, समाजी तौर पे हम इतना पीछे चले गए कि आपकी सोसाइटी बद किरदार हो चुकी है, क्रिमिनल हो चुकी है। हम भाई का गला काट रहा है, रोज़ाना मर्डरिंग हो रही है, औरतों की, बच्चों की रेप हो रहे हैं, मर्डरिंग। ये सोशली हमारा आलम है। इकोनॉमिकली आप देखें, आप उधार पे चल रहे हैं। उधार कब तक? मिन्नतें करके, आप पाँव पे हाथ रख के, लोगों की, आपके प्राइम मिनिस्टर, आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, हर बंदा दुनिया के मिन्नतें करके उधार ले रहा है, उस पे आप चल रहे हैं, और डेफिसिट पे आपका बजट जा रहा है। इकनॉमिकली आपका ये आलम है। कल्चरली आपका ये आलम है कि आप सकाफती तौर पे जो आपके सूबे मज़ीद बनने हैं, पहली बात तो यह है, जो सूबे हैं उनकी हैसियत को, उनकी आइनी हैसियत को आप तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं, उनके हकूक़ देने के लिए तैयार नहीं हैं। जो सूबे इसके बाद बनने चाहिए, जो इनमें से बन सकते हैं, उनको आप बनाने के लिए तैयार नहीं हैं। ये आपका कल्चरली ये आलम है कि आप कल्चरली लोगों को तस्लीम ही नहीं करते, जबकि ये इंडिया की तरह कई रियासतों का, कई कल्चर का, कई कौमियतों का मुल्क है। उन कौमियतों को उनको तस्लीम किए बगैर, उनके सूबे दिए बगैर, उनके सूबों के हक को, जो उनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, उनको तस्लीम किए बगैर आप रियासत को कैसे चला सकते हैं? बहुत बुरा हाल है, दुख होता है, शर्म आती है हमें। आप यकीन करें, हमें अगली नस्लों का क्या होगा, वो सोच के आप यकीन करें रात को नींदें नहीं आती कि अगली नस्ल हमारी करेगी क्या। मुल्क की मौजूदा हालात और जिस तरह के वाक़यात और फिर सियासी सूरत हाल, क्या देख रही है आप, और क्या कहेंगी इस मौजूदा हालात के हवाले से? इस मौजूदा हालात के लिहाज से अगर मैं बात करना चाहूँ तो ये जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसको अव्वल तो गवर्नमेंट को रोकना नहीं चाहिए। पीसफुल प्रोटेस्ट जो है वो बंदे का, डेमोक्रेसी है ना पाकिस्तान में, तो ये हक है कि हर कोई अपने आवाज़ बुलंद कर सकता है। तो ये प्रोटेस्ट जो है वो पीसफुली 1-2 दिन के लिए करना चाहिए था। उनका प्रोटेस्ट जो था वो बेसिकली 24 को था, लेकिन उन्होंने मुल्क को, इस्लामाबाद को 2-3 दिन पहले ही बंद कर दिया था, जिसकी वजह से इंटरनेट कनेक्शंस भी सारी बंद कर दी गई थी, और हमें जो है वो हॉस्टल
ہاسٹل سے نکالا گیا تھا. ہم اتنے دور سے آتے ہیں, اور میں گلگت بلتستان کی ہوں, اتنے دور سے آتے ہیں, یہاں پر ہمارے گھر بھی نہیں ہے, ہم ہاسٹل میں رہتے ہیں, وہیں ہمارا واحد سہارا ہوتا ہے. ان لوگوں نے اچانک ہم سے کہا جائے, ایک تو روڈس بھی بند تھے, ہمیں بہت زیادہ ایشوز ہوا اس کے اوپر. تو اسلام آباد ہر جگہ پہ کنٹینر اور ہر جگہ پہ پولیس سیکورٹی اہلکار, اور ساتھ ساتھ پھر جس طرح کے اسٹوڈنٹس کو کہا گیا کہ ہاسٹل خالی کرا دے, گیسٹ ہاؤسز بھی بند کرا دیے گئے ہیں, باقی مختلف چیزیں. جی 4-5 دن جو ہے وہ آن لائن سروس بند کر دیا گیا, جس کی وجہ سے ہم فری لانسرز جو تھے ان کو بھی بہت بڑے ایشوز کا سامنا کرنا پڑا, جس کی وجہ سے بیسکلی دیکھا جائے تو پاکستان کی اکانومی ہی ڈاؤن ہو رہی ہے اس کی وجہ سے. اور یہ جو کنٹینرز لگا رہے ہیں اس پہ بھی بیسکلی دیکھا جائے تو ٹیکس کے پیسے ہی لگ رہے ہیں, اور یہ لوگ ایسے ہی فضول کے کوسٹ وغیرہ لگا رہے ہیں. میرے حساب کے مطابق ان کو پروٹیسٹ پیسفلی کرنے دینا چاہیے تھا, اسلام آباد کو بند کرنا نہیں دینا چاہیے تھا. اور کوئی قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے تو پھر کارروائی ہونی چاہیے. جی اگر یہ کر بھی رہے تھے, اگر کوئی انلیگل کوئی کر رہے تھے تو ان کو روکنا چاہیے, لیکن انہوں نے تو پروٹیسٹ کرنے سے پہلے ہی بند کر دیا تھا نا, کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ پروٹیسٹ پیسفلی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, تو ان کو پہلے کرنے دینا چاہیے تھا, پھر صورتحال کے مطابق ایکشنز لینے چاہیے تھے. انہوں نے پہلے تو ملک کی موجودہ حالات, سیاسی صورتحال اور باقی جو مطلب واقعات ہیں, کیا اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے؟ جی بہت نقصان ہو رہا ہے. ہمارے دیکھا جائے تو ایجوکیشن ہی بیسک نیڈ ہوتی ہے سٹیزنز کی, تو اس سے ایجوکیشن کے اوپر ہی بہت بڑا ایفیکٹ پڑ رہا ہے. ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس دیکھے آئے دن ہمارا یہ سیمسٹر سٹارٹ ہوا ہے, ہم نے صرف 1-2 مہینے ہی پڑھے ہوں گے, باقی یونیورسٹیز بند ہی ہو رہی ہے اس سیمسٹر میں. بہت سارے دن ہم لوگ جب آئے تھے اسلام آباد تو اس کے فوراً بعد ہی یونیورسٹیز بند ہوئی, میس وغیرہ بند ہو گئے ہاسٹل میں, تو ہمیں بہت زیادہ ایشوز فیس ہم نے کیا. ہمیں کھانا وغیرہ صحیح نہیں مل رہا تھا, ادھر ٹرانسپورٹ بند ہونے کی وجہ سے جو ہٹس وغیرہ ہے وہاں بھی وہ لوگ نہیں آ پا رہے تھے ٹرانسپورٹ بند ہونے کی وجہ سے, تو ہمیں کھانا وغیرہ صحیح نہیں مل رہا تھا. تو اس کی وجہ سے ہمارے اوپر جو ہے وہ ہمیں بہت ایشوز کا سامنا کرنا پڑا. جتنے بھی سیاسی لیڈران ہیں, کیا آپ کے خیال میں یہ ملک کے لیے سوچتے ہیں یا ذاتی مفادات کے لیے زیادہ سوچتے ہیں؟ ویسے پاکستان کی اگر بات کی جائے تو یہ تو بیسکلی اپنے انٹرسٹ کے اوپر ہی بات کرتے ہیں. ان میں پولیٹیکل ہمارا ہائرارکی دیکھا جائے تو کسی اور نیو بندے کو آنے نہیں دے رہے. یہ لوگ پرانے جو ہمارے سسٹم ہے اسی کو ہی فالو کر رہے ہیں. نیو ٹیکنیکس لے کے آنا چاہیے, تو جس کی وجہ سے پاکستان میں وہ اکانومی وغیرہ بوسٹ ہو سکتی ہے. نیو ٹیکنیکس لے کے آنا چاہیے. ملک کی موجودہ حالات, سیاسی صورتحال, واقعات, کیا کہیں گے آپ, کیا دیکھ رہی ہے آپ؟ اس ٹائم جو پاکستان کے حالات ہیں اس کے اکارڈنگ تو میں یہ کہوں گی پاکستان کی جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ٹوٹلی مطلب ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے, اور اس کی وجہ سے جو ہمارا GDP ہے اکنامک افیکٹ ہو رہے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپس کے نیگیٹو افیکٹ ہو رہے ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان کے نہ صرف یوتھ بلکہ جو امپلائمنٹ لیول ہے وہ بھی ڈاؤن ہو رہا ہے. تو پھر یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہمارے پاس لیڈرس ہیں یا پھر ان کو چاہیے کہ وہ کچھ ایسی پالیسیز بنائے, کچھ ایسے اسٹریٹجیز بنائے جس کی وجہ سے یہ حالات نارمل رہے, کیونکہ اس کی وجہ سے ریگولر ہمارا GDP جو ہوتا ہے وہ لاس میں جا رہا ہے, اور پاکستان پوری جو ہوتے ہیں ڈفرینٹ مطلب سچویشن سے پاس ہو رہی ہے. ملک کی موجودہ حالات, واقعات اور سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا ملک کے لیے ملک کا اس سے نقصان ہو رہا ہے؟ اس سے تو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. اتنا ایجوکیشن لاس ہو رہا ہے, GDP لاس ہو رہا ہے. ہمارے پاس جتنے پروجیکٹ چل رہے تھے ان ساروں کا مطلب پورا کام جو ہے وہ رک گیا ہے پاکستان میں. ابھی دیکھیں کتنے دن ہوئے ہیں جس میں یونیورسٹیز ہوگی, کالجز ہوگی, سارا کچھ بن رہا ہے, اور ہمارے پاس دیکھیں تو جو انمپلائمنٹ اس کی وجہ سے دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. تو اس سے پہلے تو گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ مطلب اس سب کو روک دے تاکہ پاکستان کا جو سسٹم ہے وہ نارمل رہے. اور اس کے ساتھ تو میں یہ کہوں گی کہ پاکستان میں جو ہو رہا ہے مطلب جو ہمارے لیڈرس ہیں ان کو ٹوٹلی ایکوریسی پہ اوپر کام کرنا چاہیے تاکہ ہماری جو سسٹم ہے وہ تھوڑا سا اچھا رہے ایز کمپیئر ٹو باقی کنٹریز. ابھی ہمارا جو پاکستان ہے وہ 1973 کے کنسٹیٹیوشن کے مطابق تو ہمارے پاس ڈیموکریٹک سسٹم ہے, جبکہ اس میں جو ہوتی ہے ہمارے پاس جتنا سسٹم بن رہتا ہے کوئی فریڈم آف اسپیچ آرٹیکل میں ہے, آرٹیکل 19 میں, تو اس کے اکارڈنگ تو کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. تو پھر پاکستان میں جو ہے وہ سسٹم 1973 کا آئین ہے تو پھر اس کے مطابق ہی چلانی چاہیے. ملک موجودہ حالات یا چکم واقعات یا چکم سیاسی صورتحال دے ستاسو پہ نظر سدے یاره جی د ملک حالات خو ډیر زیات انسټیبل دي, حالانکه ګورنمنت دعوی کوي چې زمونږ کم ګراف دی هغه پازیټیو سایډ ته روان دی, خو دنیاوي پرسپیکټیو کې چې مونږ وګورو نو ډیر زیات انسټیبیلیټي ده او هر طرف ته جنگونه دي. ایون چې امریکا هم یو کیوټیک سچویشن ته تر وړاندې دی د یوکرین او د فلسطین په کرایسس په وجه باندې, نو ډیر زیات ورلد وایډ
کرایسس دي او نوې نوې ایشوز راوچتیږي او د هغې نه مسلې جوړیږي. څنګه چې تاسو پرون وکته د ساوت کوریا غونته ډیولپډ کنټري کې یو مارشل لا امپوز شوه ګو کې چې د هلتې خلکو بیا د هغې خلاف ریزسټنس وکړو او هغه څیزې ریکور کړو. خو بیا هم لکه په دنیا کې چې لکه خلک کومو ملکونو ته ګوري ایز ا پاینیرز ایز ا ډیولپډ کنټریز هلته هم داسې انسټیبلیټیز شته دی او کرایسز راځي هم. پاکستان کې خو ډیر زیات حالات خراب نه دي. دلته یو پولیټیکل پارټي د طرفه دا الزامات دي چې حالات ډیر زیات خراب دي او ډیر زیات یو سنگین پوزیشن ته مونږ روان یو. خو بل طرف ته د ګورنمنټ چې کوم فیګرز دي د چې کوم دعوی دي نو هغه خو ډیر زیات اپټیمیسټک دي. پټرولیم مصنوعاتو پرایسز تاسو مخامخ دي او دینه علاوه مهنګایي کې هم تر اوسه پرایسه کمه مخې ته نه دی راغلی او دینه علاوه چې کوم د ملک موجوده حالات یا چې کوم واقعات یا چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې نه ملک ته نقصان رسی. بالکل جی رسی چې یو ملک کې یو ورځ هم یو مارکیټ بند وي یا زموږ سټاک ایکسچینج کې مندي نه وي نو د هغې امپیکټ چې دی هغه په اپر لیول نه والې لوور لیوله پورې رسی. ګو چې اپر لیول په دونه نه امپیکټ کیږي خو لاندې چې کم خلک یو هغو ته د دې ډېر تکلیف وي ځکه چې یو ورځ هم د یو ملک کاروبار بندېدل هلته سټرایکس کېدل او د حکومت په خپل عوام اعتماد نه پیدا کېدل دا د یو ملک دپاره ښه انډیکیشن نه دی. کتونکو د ملک په موجوده حالاتو یا چې کوم واقعات یا چې کوم سیاسي صورتحال دی په دې حواله سره د خلکو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم وویل چې کوم حالات یا چې کوم سیاسي صورتحال دي دا ډېر زیات افسوسناک دي او د نه علاوه دوی دا هم وویل چې خلکو ته چې کوم د دوی رایټس دي هغه میلاوېدل پکار دي او د نه علاوه چې کوم یو صحیح جمهوریت وي چې کوم هغې سره ملک ترقي کوي دوی دا هم وویل چې داسې یو صحیح پراپر جمهوري حکومت پکار دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.